السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې موږ یو نوی سایبر اټیک ګروپ ډیسکس کوو چې د هغې نوم زموږ سره دی ګیمبل فورس. ګیمبل فورس زموږ سره یو هیکینګ ګروپ دی چې دوی زموږ سره یو سپیسیفیک ټیکنیک استعمالوي چې هغه ټیکنیک نوم دی SQL انجکشن. دوی دا SQL انجکشن استعمالوي او ډفرنٹ ویب سایټس ته اکسس کوي. زه به تاسو پوه کوم چې SQL انجکشن زموږ سره سوي او په SQL انجکشن په تھرو باندې دوی ویب سایټ ته څنګه اکسس کوي. زموږ سره چې کوم دا ګیمبل فورس یو نوی ګروپ دی د هیکرز، دا زموږ سره په ایشیا پیسیفیک کنټریز کې زموږ سره دی او په ایشیا پیسیفیک کنټریز کې زموږ سره افغانستان، استرالیا، زموږ سره چې په دې کې چې کوم دی زموږ سره بوټان راځي، زموږ سره چې کوم دی برونای، چاینا، ٹھیک ہے، دا کنټریز چې کوم دی زموږ سره په دې کې راځي، پاکستان په دې کې راځي، انډیا په دې کنټریز کې راځي. نو دوی زموږ سره چې کوم دی د دې ګیمبل فورس د دوی پته کله ولګېده، د دوی چې کوم پته ده زموږ ته په 14 دسمبر 2023 باندې ډفرنټ ګروپس چې کوم دي هغوی ته دا پته ولګېدله چې زموږ سره یو ګیمبل فورس زموږ سره یو ګروپ ته چې هغه ډفرنټ سایټس ته باندې اټیک کوي په SQL انجکشن باندې. هغوی ته دا هم پته ولګېده چې دوی یو عجیبه غونته کې سیسټم استعمالوي. دوی بیسیکلی زموږ سره چې کوم دی SQL انجکشن استعمالوي، خو په ډېر الګ طریقې سره استعمالوي او په دې باندې دوی ډېر زیات ویب سایټس ته اکسس شروع کړی دی. دوی چې کوم دی سټاپ شوي دي، دا ته نور مزید دا اټیکس نه کوي، خو دوی ډېر زیات نقصان رسولی دی. هغه سایټ ته چې په هغې کې زموږ سره لږ فلاز او زموږ سره چې کوم دی لږ سیکیورټیز ایشیز وو، ټیک ده. زموږ سره په دې کې چې کوم دی دوی یو ټول نه غټ چې کوم زموږ سره سایټ دی، زموږ سره جمله CMS ورته ویلی شي، زموږ سره یو CMS دی، کانټنټ منیجمنټ سیسټم دی. دوی دغې ته هم اکسس کړی دی او په دې کې هم دوی ته هم ډېر زیات نقصان دوی رسولی دی. او د سنګاپور یو ګروپ 1B دوی ته د دې حملې مخکې نه پته لګېدلې ده چې دا حمله وشوله، دا حملې روانې دي. نو د دوی بهاینډ چې کوم ګروپ کار کړی دی، دوی چې کله نیولی شوي دي، دا زموږ سره چې کوم دی ګروپ 1B زموږ سره سنګاپور نه دی، هغوی په دې باندې دا کار کړی دی. اوس بیسیکلی SQL انجکشن زموږ سره سوي. زه تاسو ته SQL انجکشن باره کې دا خبره وکړم چې په SQL انجکشن کې چې کوم ویب سایټ کې زموږ سره وارنبیلیټیز وي، زموږ سره چې کوم دی په هغې کې سیکیورټي فلاز وي، نو دوی په هغې باندې څه وکړي. فار ایگزامپل زموږ سره لاګین انفارمیشن، زموږ سره لاګین فارم دی، ٹھیک شو. نو دوی یو داسې کویري استعمال کړي چې په هغې باندې هر قسم یوزر نیم پاسورډ دوی استعمالوي، نو هغې باندې دوی اکسس کولی شي. هغوی په ډیټابیس کې چینجز وکړي، هغوی ډیټابیس کې داسې چینجز وکړي چې هغوی ډیټابیس ته اکسس کړي. د هغې چې کوم زموږ سره روز دي، زموږ سره ډفرنټ روز دي ډیټابیس په هغوی کې، هغوی ته خپله ځانه نوې انفارمیشن ایډ کولی شي. فار ایگزامپل زموږ سره په هر ډیټابیس کې دا انفارمیشن موجود وي چې زموږ سره د یوزر نیم پیلډ دی، د زموږ سره د پاسورډ پیلډ دی. نو هغوی څه وکړي، هغوی زموږ سره په دې سایټ باندې په دې ډیټابیس ته چې کله هغوی اکسس وکړي په SQL انجکشن په تھرو باندې، نو هغوی په ډیټابیس کې چینجز وکړي. ډیټابیس کې زموږ سره چینجز څنګه کېږي، هغه په SQL انجکشن په تھرو باندې کېږي. دا یو ټیکنیک دی، په دې کې چې کوم دی هیکر کویري وچلوي چې یوزر نیم 1=1، د هغې په تھرو باندې چې کوم دی دوی ډفرنټ سیزونو ته اکسس کولی شي. دا زموږ سره و د یو نوي هیکینګ ګروپس حوالې سره چې هغې ته موږ ویلی شو ګیمبل فورس. نو آی هوپ تاسو باندې نننۍ انفارمیشن خوښ شوي. الله حافظ.